نن لدونکو پرامدی موضوع بحثوم لرو په باس کرا سره د اقتصادي چاوره شونونکو بسیر ترکه او ورسره د سیاسي چاوره شونونکو صفوي الله اربزاده په خبرونه کې د سلامونو نه کې هله تاسید وړو درنو ملمنو ته خره خلاصو يم ترکه سه په بل بل تاسخه وکړم د بشري حقوقو سار سازمان راپور ور کړی او د افغانستان د اقتصادي وضعیت په تړاو یو سلبيه اندېښنه څرګنده کړي دغه راپور څنګه ارڅوي هغه څه چې نړيوال د افغانستان اقتصادي وضعیت په اړه اندېښمندې همه ګمر وضعیت په افغانستان کې کڑکې چندې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ته محترم معارف زاده سیپتا تاسو درنو معزز کارکونکو ته او درنو معزز لیډینګ کوتا دکه شک نشته چې واقعاً د افغانستان وضعیت په فعلی شرایط کې ډیر وخیم دی او اقتصادي بحران سره مخامخ وي بیا یو بل پړاو وداد چې د خزو د وظفین په اصلیا مثلا په کار کې کار نه کول د هم یو وخت خسن زده یعنی په کومه کچ باندې چې د ملل متحد یا سازمان ملل په مختلفو نومونو باندې چی غوناري وخی چې افغانستان ډیر په بد وضعیت کې دی ډیر بد حالت کې دی په دې کچ باندې هم نه دی لوبا د مرغا چې کله ان د وی پیسې لا داس دته وایم چې خپل اقتصادي بحران سره مخامخ شي د دو دې هغه ائیدات یا با غماشات یا مثلا نور لا سره وني چې د نړیوال د سره کومه کیمرسته کوي کی یعنی تاسیسات لري په امینه شکل تاسو وایم چې د د وای نه غدود افغانان ته رسیدي یعنی دوی خپل منځ کې اکثر پیسې خپل منځ کې یف مال کوي نو د دې دوی, دوی سره ډیر غم زیات خپل ځان دی نه افغانانه نور هیوادونه هم شته تاسو به تر معلوماته چاغه دومره په بد وضعیت کې دومره اقتصادي بحران سره مخ مختي چې یعنی لک افریقا او د سنور هوادونه چې هاته هاته یو وب هم د څه چې یو وب هم نلري یعنی ویالو نو په دې وزینو بل زینو استفاده کوي نو دلته ډیر فوکس چوي په یعنی ایغام د افغانانو ور سره نشته دی دی فکر او ډیر اندېښنه داده چې دغه لاس سره ونی چې نړیوال څو باندې کیو د یادونه د بودیجی هم وکړه چې موږ د کمبود بودیجی سره مخامخ یو د دې بیا جواته ده چې د ایغام حقیقتو باندې یعنی چې د افغانستان وګړي د افغانستان ملات د افغانستان خويندې چې دغه زېفون بسل شي وي یا مثلا یو شيربل شي پلمني سي یعنی په هغه کچه باندې چې منکم اقتصادي بحران سره مخامخ یا سپاغه کچه باندې چې دوی لګادي حکومت نه دی خو له بده مرده یو یو دي ته پلمه د دو دوی ته غټه لا سره ورونه د یو لږ شل فیصد دی هغه پیسې کومک افغانان ته کومک وشي او tia 50 فیصد خپل ځان پر هاي خپل کوي ډیره زیاته مننه ترкай سپ عرب دا سپه د دا چی پزلونو باندې د اقتصادي ستونزې ترڅنګ د خزينه لو کار سره مخه کېدل هم په زلونو دا مسله هم یده یدهونه سویدا سياسي اړخ د افغانستان په اقتصاد باندې سومره سيوري غوړه ولای سومره د دی لامل سویچه او سربل دغه مسایل د کړکی چنسي سلام خدمته شما همکاران شما میهمان عزیز و بینندگان تلویزیون ټول در رابطه با بحرانی که متوجه افغانستان است اگر ما به تاریخ یک بار نظر پردازی بکنیم در طول چهار هست که در افغانستان جنگ است جنگ است که باعث فقر در یک مملکت میشه و بالاخره تحریم است که فعلا واقعیت افغانستان در حالت تحریم قرار داره پولی که پشتیبانی تجارت افغانستان بود بانک ها فعال بود و بالاخره مردم کارش پیش میبردند این پول منجمد شده و افغانستان دچار وضعیت اقتصادی شده امچنان آزادی و استقلال یک ملت که در طول چهار همه واقعیت آزادی نداشتیم و انشالله که بعد از این خداوند بخواید و امارت توجه بکنه در منابعی که افغانستان داره سرشار از استفاده شود در عرصه اقتصاد کار شوه در این موضوعات انشالله توجهی بیشتر میشه <applause> در رابطه به کار بانوان و قبلا هم اشارات داشتم تنها بانوان در افغانستان وضعیت اقتصادیشان خراب نیست اینا میگن که در حدود 20 میلیون انسان در افغانستان دچار فقر هستن. نمیشه که با چند بانویی که اینا از کار اخراج شدن یا منع شدن از طرف دولت اسلامی افغانستان ما دچار مشکل بزرگ شده باشیم مشکل ما ربط داره به فعلا تحمل با جهان و بالاخره به رسمیت شناختن همارت اسلامی و بالاخره استفاده کردن از منابع یعنی <مضوع> دا جوابلمه چې اسلامي امارات او زلبیا په ځلونو داږيږي د خزینه او لکار سره خمنه کېدل اقتصادي کړکی چې وضعیت لا اورستر بل درېدو په حال کې ده بلې اينه خو بونهای در دست می داشته وشن بونهای امروزی اينه موضوع تعلیم است موضوع منکردن بانوان از ارګانهای کې اينه کار میکردن و مسائل دگر امیش اينه ای بونهها و تحریمها را در قد متوجه افغانستان کردن مثل که برادر ما فرمودن که در ممالک دیگی هم مردم حتی آب نوشیدنی درست نداره چرا حقوق بشر درست توجهش بر آنجا نیست چرا مثلا جهان یا اروپا متوجه مثلا افریقا و سودان و جاهای دیگه که مردم در حالت فقر هستن انوز در افغانستان مردم از گرسنگی نمرده همان نیاز است که ما زندگی درست داشته باشیم در عرصه اقتصاد توجه شود و بالاخره کار به با اهل سپرده شود و انشالله که از این وضعیت من <مانا> نن کوم عرب صدس به تر تاسو هم درګرزم تر در کې سپت یو شمیر خزینه ول کار څخه به برخه کیدل آ... واکه دا پلما بولې چې اسلامي امارت په زلون د روړاندې کې یو کنه دا یو واقعیت دغه خو سره ډېری کورنۍ تړلې وي چې د دې د راخ خزینه او د خپل کورنۍ سرپرستی لرل دا یوه مسله یوه وړ بل مسله ډېری د بهرنۍ موسسه د دوی کارټر ډېره د هم دغه خزینه او کارکوله پوري تړاوي درلود اوس دغه خزینه کارکون چې دوی سره نه سره ډېری دغه موسسات چې موږ پامغلمړي او شاهدانو د خپل فعالیت په افغانستان کې و تړاو افغانستان کې نور خپل فعالیت نه درلود سومره دغه مسله واقعي بنلري او سومره پلمي بولې چې د اسلامي امارت لپاره نیول کیږي ا ګوري کچېری د څه دقیق <applause> فکر وکړو په دې پاک لبانډي د افغانان رسمیت پیژندل او خصوصا چې امریکا په کې تقریبا د سلسله نومده رول لري یعنی کومه زمينه او یعنی کومه سہولتونه فسیلټي وغوښتنې چې نړیواله نکړي تقریبا امارات اسلامي ورته زمينه ورته میسر کړله خو لږه د مرغه په دې کې دوه اومده خبر دی چې زمنګ بعضي شایاندي چاغز زمنګ ملي منافق سر په ټکر کې دی او زمنګ مقدسات سر په کرکی دي په ديشي پلمه باندې بیا امارات اسلامي د تا مجبور کیږي چې د مثلا د خزکور باندې یا په سازمانه ملال کې یا مثلا په وزارتونو کې یا په مختلف اورګانونو کې امارات اسلامي هم ځانته یو پلمه لټي یعنی چې ته ما په رسميت نه پیژنې ځما په یو سیال په شکل مات نه ګوري نو هغه یو مطلب کوم کوچه او دغه د د سرتوم چې یعنی روزي میاشتو وزي پر لپسې مړي کې بیر خدای خدای تم روزی رو خور و روزی خور زه به د روزی خورم خو یعنی بلا تذبیب بلا تذبیب زه دا خبر کوم یعنی امارات اسلامي هم خپل لغه یعنی yani استقلالیت ورخي یعنی yani چې زه کده خزي وباسمه ک خزي مثلا انجنير کوان زاي بندوم ک خلاصوم ک پانتون خلاصوم ک بندوم دا د زما کار دی منګ استقلال ورو منګ مستقلی استو ک چیرې ما په نړۍ کې یعنی د نور هیوادونو په شکل باندې چې عادي منګ نه را کړ ورکړه کوي شو منګ د سيستم د بانکي لکه څنګه رضا ډېر زده سی بو ویلې باندې هم دا سي رسمي پیژندل ضرور اړین دي از موږ څنګه ګنګل شوی پیسې چې دوی امریکا باندې کړی دي یعنی څومره د امریکا د ډیر دی او شرم زیدي چې د دومره یو فقیر او مسكين بیچاره ملت پیسې دوی د تقریبا کم زیات دوه کاله له لایې پاتره کې سبلو یوي خونه د امریکا لور د نړیوالو لور محدودیتونه باندې زونه پر افغانستان افغانستان اقتصادي وضعیت خراب کړی بلې خو خپل حکومت له ملتنه بل خل د زغ او مسایل پور پری کوي چې نړیوال مار پرسمیت نه پیژني زه هم خپل استقلالیت په دا کوم او دلته بیت خزینه کارونه کړی یعنی څه فکر کوي دا مسله په سوني شرایط کوم منطقي مسله ده دا ګورې دا منفي تغیر لري دا مثبت تغیر نه لري مهمه دا د چي محترم متقصیب چې وزیر صاحب د خارجي دی چې څومره زر وشکولای دی پد ناسولري پر لپسې ناسولري په قطر کې یعنی قطر یو د امریکا یو آستاځي دی یو څنګه دا یو برخې دا یعنی کول شي چې مرټ اسلامي پر لپسې ور سره ناسيب کې مشران خپل می سره کینی یو تفاهم ته ورسیږي یعنی دا یعنی کومه ضربه یا زیان یا نواقص چې څومره افغانستان ته نه نوي سلنه دی وسلنه هم مثلا چې هغه د نړیوال سترګي امریکا ته ګرځي چا نه ګوره د تاسو په خاطر اماراته اسلامي د انجونو کوانځه بند کړی یعنی تی په رسميت نه پیژنې ګوري ټول هم د رول چې بازی کوي او هم د رول چې لري د رسميت پیژنل چې یوازې امریکا د نور هوادونو سس رول لري چې امریکا ووختل افغانستان په رسميت پیژنې د کی شک نشته چې ټول هوادونه د ته حاضرېږي چمتو کېږي د رسميت پیژنې فعلاً دا امریکا اول یعنی د یو یو 15 سلنه یا 3 سلنه یعنی پلمہ یا ملامتیا په امریکا ورځي پینځنه یوسلنه موږ د زیان سر مخه مخکي غوزمغه خويندز موږ غماید چې یو نفقه حلال رزي خپل بچیان ته وړل خپل فامیل ته وړل کچيري دا شاید خبر نه وود د زت خبر نه وي نو امارات اسلامي کولای شو چې د شریعت په چوکاټ کې یعنی مطابق د ځان ځان ته وڅانګ جوړ کړو او برخې جوړ کړو یا یعنی بل دفاتره وي ناست پاسه بیل و د پخلن زین نیولې د اشپز نه مثلا همداسې د چوکیدار نه ټول باید خزي وي کولای شو چې خزر پله <سؤال> کار کړی وي نرنو سره په ګډه باندې کولای کزو ځانته کار کولای خپله دلته بیا هم زه دا خبره اقراروم چې دلته یو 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 نو د ځد خبره دا چې ته مثلا <متحدث> داسي کار کوي زبه داسي کار کومه دلته یو استقلالیت یا یا مثلا وای چې کته ته مپر اسمت نه پیژلی او هغه په دوه حقي چې کم ناس ته شي وا کم تړون شوی دی هغه کمه امارات اسلامي په سرچ کمه هغه تړونه کړی دی هغه سہولتونه ټول امارات اسلامي تقریبا 15 لسنه ایا کډ بر اور دې کډ خلوبه ده مرغه امریکا خپل مغرضانه حرکتونه کوي تر اوس تر هغه وخت پورې ودا کوي تر څو چې امارات اسلامی هغه خبرو ته چې بیا زې تکراروم به بکنه سر شم زمنګ مليمه نه فو سره پټکر کیدی زمنګ مقدسات سره پټکر کیدی چې هغه ترصورو سره برورده نه کی د لړۍ به روانه لري روانه ای ادامه بل لري خو بدبختیت شید د د ناخواله استونزې اقتصادي بحران په د حقیر فقیر چې 215 15 کال کې د ملت زوري دل دی لا هم زوريږي دوی بیګالي ډیر سيته مننه تر کیسه عرب زادہ سی ته تر کې صاحب دا تحلیل په حواله د دې داسې تحلیلونه موږ نور هم درلودل چې پر اساس دا بیانې دل چې د افغانستان کې د خزینه او تعلیم او تحصیل او د دوی په کار باندې باندېست تټره سیاسي جن بیلري او تریره د دینه سیاسي ګټه پورته کېږي دوه خو ته نړیوال خپل رسمي تپښندنه مثبت تعاملات د خوځو د حقوقو په تړاو پورې مشروطوي ول اسلامي امارات دغه مسایل تریره امده د ټکنيکړې تر سوچې پورې رسمي تپښنه راسم دغه مسلې تکو وخت کاندې نه سیاسي ګټه پورته کېږي تریده مسومره سیاسي ګټه ټریپورټسوي او ګټه کوم لوري ته وا تاوان ته ډیر کوم لوري ورکړ قسم که ترکی صاحب فرمودن واقعیت عباد سیاسی خود داره و تماما بوج و فشار بالای مردم هستند فعلا امارت اسلامی در جای خودش است همکاریش با همسایه ها با جهان تا یک حد روان است اما فعلا فقر متوجه مردم است مردم در تحصیل مشکل دارند در صحت مشکل دارن، در زندگیشان دردها و تکالیف زیاد متوجهشان است مقصد اکثر در جامعه است با مردم میبینم ما نهاد خیریه داریم میبینیم وضعیت مردم که واقعیت خوب نیست حباد سیاسی از است که جهان میخواید که ایجا دین ما و وطن ما بر مردم ما ضرر برسانن. یعنی اگر بارها ما این موضوع را گفتیم که اگر امارت تماما قوانین از اینا را بپذیره باز هم اینا در حقیقت توتیه های دیگی را برام اندازه های دیگی. اما این یک بحانه است امارت اسلامی یعنی باید این بحانه بر اونا را نتا چیزی که در چوکات اسلام مطابق به فرهنگ افغانی ما سگ اجازه داده شدن ان شاء الله بر از یک کدام بهانه ای نمی باشه فعلا بهانه اینا می است که چرا زن ها را از وظیفه اخراج کردن چرا در تحصیل اینا اجازه نمی چرا محدودیت ها وضع شده این محدودیت ها هم مسائل شداره که فعلا دولت البته گپ داره در موضوع پنتون و مکتب همه قسم در مسائل کار وظیفه در ارگان های خارجی طبیعی است که هیچ افغان نمیخواد که خواهرش در در حضور مثلا کسانی که غیر افغانی هستند به اونا در یک میز بشینه و در جامعه در مکاتب اینا قیدات وضع شوه و اینا به درس رفتن تا دیگه باز از نظر مردم هم درست نیستم در شوکات اسلام در شوکات شریعت مطابق به قانون و حقوق فرهنگ ما شما اگه این کارها درست شوند ان بر جهان بانی نمیمانه و ما خیلی امکانات داریم اگر ما بخوایم در قد از منابع خود استفاده بکنیم تنها امریکا نیست تنها مثلا اروپا نیست اینجا ما خاند. روسیه را در پالی خود داریم چین از در پالی ما باید ما منابع افغانستان که سرشار خاند. است که افغانستان منترین مملکت فقیر دنیا فقیر به خاطر که منابعش استخراج نکرده و در طول چهار دهه است که ملت در قد و قد زجر میبینه به خود کفایی نرسیدن منانا. و همه چیز در حقیقت تحمیل از برای ما رسیت منان عرب ساده سبتر دمی به دوام لنده ترمی دمی بحث دوام خارا خلاص روان لیدونکو د نې مې ورځه دوام ته بحث mula هم دوام لري تر کې سپته سو پخپلو تیرو خبرو کې یادونه وکړه هغه څه چې نړیوال ورته لمن و هي او دوی په ډاګه کوي په افغانستان کې اقتصادي وضعیت په هغه مران اندازي هم کړ کې چن ندی رازم زینو مسلو تام پازلون مونږ راپورونه درلودل د متقاعدونو معاشات لاندې ورکلسوي یو پزورګونه د متقاعدین چې دوی خپل حقونه لري دوی له ننګونو اقتصادي مشکلاتو سره مخ دي د تاور ته تازه مونږ پرون راپور درلو چې په مزار کې یو شمیر زړې خځې چې په جنگونو کې خپل سرپرستان له لاس ورکړي دوی یاړسوي چې لېلامي وپلور یو درزه سل روپیا ایت هم نه لري دغه اقتصادي وضعیت لا په نور سومره کړکچن کی کیږي د سوالګرش میرو رستر بلې ډېریدو په حالت کې د هالدا چې اسلامي امارت ورته رسیدګي هم کوي دغه سوالګر د تولیدو په حالت کې ویلې بیا هم منګه په واټونو په سړکونو کې د شهیدانو چې خزه نارینه خیرات او د دې ترڅنګ دوی سوالګري کوي یعنی باید اقتصادي وضعیت نور سومره خراب شي نړیوالې پډاګ کړې او د دې ترڅنګ تاسو وایي چې اوس وضعیت خراب نه دی دوی ډېر لمن ورته وي ا واکه انده کې شک نشته چې تقواد په حکلباندی امارات اسلامی ډیر پاتې راغلې دی یعنی وضعیت د اقتصادي هغه سيمنصب یا هغه متقاعدین ا حسین چې وزارت دفاع <متحدث> کې وزارت داخلا کې ول هغه نوی اوازه پتیر نظام کې همداسي د ډاکټر سیب نجيب پوښتنه یمداسي یعنی محمد زاهر شاه خو یعنی سنن وزیر په خدي واقعا چې کلمک مجلس کې کېنو باز زینو کې کېنو په کلیو باندې کې هغه متقاعدین سره تکای کې د شک نشته چې هغه د سنځو ناقوالو مشکلات <متحدث> سره مخامخ <متحدث> دي په دې کې شک نشته چې امارت اسلامي یعنی دې پاتې راغلي نو همداسي لکه چتاسه د خويندې يا دونه وکړه چې هغه ماي بيندي دغه پاک لباند چې خپل هغه عزيز ژوند د خاوند يا ورور <applause> يا فلاره از يا آزاد فاميلي هغه د لاس ورکړې د دې ته ارشل چې للامي و پرې دام ډېر د تاسف او ډېر د حيبه ډېر د د افغان زايدې د کې شک نشته ده خو بیا د دې کې زه چې فکر کوم کنه هغه کسان چې په تیر نظام کې چې پیا پوردي کې ول يا په پالیسیکو والیپا امنيت کې هم داسې په نظامی اورګانونو کې فکر کوم چې هغه ته هم د دې طرزالعمل انجور کړو دا لړۍ روانه ده امکان لري چې زه راغوي سره هم کومک وکشي او چې دا ول نه دي شوی یعنی څنګه کېږي او نړیوال تندیک نه ورخدل دا یعنی تاسو باور وکړئ چې شک نشته چې مونږ کې مونږ کې اقتصادي ستونزه شته چې مونږ کې مونږ هیات کې کارونه نشته روزګار نشته ده. یعنی په کومه کاچ باندې دوال چې وی او کومه زه رسوانه چې نړیوال په افغانستان وګورته چې هغه په حقیقت کې یعنی سلسله حقیقت نه لري یعنی تاسو باور کوی دوی یو چانس پورته کوي بیا هم زیاتونه کوم چې دوی نړیوال نه دا وړان دي زورته کوي د غوينه پیسې اخلي پیسې په اویا ترتیاسل دوی خپل منس کې حیف مل کوي دا شین ټول پلمنسی او په یو نو د بدنامۍ د امارات اسلامی په تیر نظام کې تاسو به تر معلومات چې ولکه کسانو کار کوي په ولکه کسانو خجوند درلود عمله بده مرغ چې تاسو کلیو باندونی تللی وی ولایتونه تا مختلف خصوصا جنوبی ولایتونه چې خلکو په بوتونو جامپار په جمع وړي په ځان کې وو په ود کېدل به د شپې به دوه درې زې سره تغیر او تبدیلول چې بمبارد به کېدو صاحب تغیرول دا غوښوند یعنی د حيوان ژوند ته به ترو اغه الحمدلله سهولتونه راغله اغه مشکل حل شول اوس دا اقتصادي ستونزې تل کال د دنل د اقتصادي په ستونزې کې یو مسله بلهم ک ور اضافه کړو چې مثبت کې هم ته ډېر پګوتکیګې د اسلامي امارات بیا ځلې وکمنې دوه رئیس د اقتصادي په برخه کې فرختي پروژې تر ډیره پلیکيګې په افغانستان کې د کابل <سؤال> خړوالي تر ډیره خپل فعالیتونه په افغانستان کې ډیر په منظمه توګباندي او د دې ترڅنګ د وایدو ډېرې دل چې په ځلونو د سره پورونه منګ درلودل د اسلامي امارات څاروا کول لري چې د 13 کلونو پرتل الله صل الله و صل الله د دوی اوایدو کې ډیر وای راغلي دی د تو هغه دوی د دو ور والی سره سره او د دې ترڅنګ د چا اقتصاد په برخه کې ورستر بلې نوې ګومو ناخستل کیږي پرمختګونه رامنځته کیږي بیا هم دغه شته ستونزې په فکر کوي وخت اړتیا د چا ستپونه د باید واخلل شې دغه شته ستونزې د پرحالسي او کنه پملرنه ورتنې کیږي ګوري دلته وختمرتي اچتا دغه شک نشته یو اوبل <سؤال> یعنی دديده منیجمنت یا اداره کول <سؤال> په سیستم چې وست دکمزې نشورو کو تر رقم پیسې توزی کو تر رقم راستی وکوا یعنی په کوم شکل باندې وکوا ددا منیجمنت فعلاً په افغانستان کې وجود نه لري له bæته ګوري یو بلګزتا سم په منګ په صنعت بخش کې 13 ورځ 20% د منګ باندې ټاکسي عملی واغید 20% تکرله 20% 0 تکرله یعنی دغه لسره ورنيدي د ارتزاقي مواد ماليه يعني ټیکس يا ماليه اور باندې صفر ته ورسوله چې وړه تقریبا یو بورې 1300 افغاني پوری ټیټ راغلم ده سغړي همداسنو یعنی دغه شک نشي چې د امارات اسلامي مشران د حد نزيات هله زله کوشش کوي چې یعنی د ملت ته خدمت وکي یعنی په کومه کچه باندې دوی ته خدمت په کار دی پهغه کچه باندې نه شوی وړي یو مثال بیلګه ته وایم دغه افغانان ته زمينه د کار ډیر ضروری د زمينه د شغل زمينه د مسروفيت زمينه د سي چې هغه وي شي کولای چې یو حلال نفقه خپل بچیان ته پیدا کی مثلا نړیوال د 203 315 کال مګ سر په مختلفو نمونو مرسي وکړلې وړو او ارتزاقي مواد او یو شي بل شي وو خو بخور نه مې لبات مرګه دا سي کار بنیادي کار تروس پر موږ نه ده شوي د امارات اسلامي مشرتابو نبر په درنکسمه د غوښتنه ده ک واقعا غوړ چې دا وطن د بحران او د بدبختي او د سونز او د یعنی دا کوم حالت کې چې موږ د 4 یعني هغه کسان کادرې کسان هغه کسان چې هداقل شپارس کلي دولس کلي مكتب ویلي څلور کلي پانتون ویلي چې ایماندار نه د سیاغه کسان چې شپارس کلي پانتون ویلي خو یو امضاء به موږ پيوه نه ک نه شاخص له په وزارتونو کې پرهستونو کې خو له نیکمرغه په لاس د غوښتي غکار مختصي یعنی خی نه ووسی کی ماندار ووسی کی دا چې کډری کسان چې په حکومت کې وګماري او غوډه سيړنه لاندې ووسی کی نو ان شاء الله الرحمن د اقتصادي بوخران زمنګ ډیر زر لباينه ډیر زیاته مان نه تر کې سپ عرب زاده سپ سره ولې وی پالسي تا بهرنه او د دې د څنګه په پا کورډنه پالسي تا ارتياده تر سوچي هغه بشري مرستې چې د اسلامي امارات بیا ځلی واکمنې دورا هي افغانستان له لاس ور کړې له افغانستان سره بیرته تر سره سي او د دې تر څنګه ډیر په نورو ارسو کې د تعلیم پارسه کې د تعسی پارسی کل افغانستان سره کلونه په افغانستان ته ډېر مرستې راتلې ولدا اسلامي امارات لر اتاګ نو ورسې د غمرس په ټاپه ودرېدي سره ولکې د سي او پاليسي منظمه پاليسي جوړ کړلې سي نړیوالو ته د حق قیناعات ورکړلې سي افغانستان لا هم د بشري مرستو تاړتي لري او د سیاست لاله دغه مسله حل کو اول خو ایره وزارت پته يم کې در ټول 20 سال در افغانستان 2.62 ترلن ډالر کې نیمه قاري اروپا راواد میکرد بر افغانستان کومک شو یعنی <applause> کمک های نقدی موقتی خوب است اما دوامدار اگر واقعیت جهان می یا امارت می خواهد کارهای بنیادی سر تحصیل و سر منابع افغانستان سر مدن افغانستان شود کار به اهل سپرده شود جوانایی که اسپنتون پنتون فارغ میشن کدر فارغ شوند اینا وظیفه بگیرند متاسفانه مم. که امروز ما خیلی جوانا داریم که اونا فارغ میشن اونا دست به دست به اسکین فروشی و بالاخره کارهای شاقه و مشکلات زیاد دیگه که در زندگیشان است رای اهل بنیادی است که واقعیت اگر مثلا امریکا و جامعه جهانی به افغانستان تحمل نمیکنه ما در حقیقت از منابع خود با کسانی که با ما تحمل داره مثل چین مثل روسیه مثل ممالک دیگه که عملا در بعض منابع اونا قراردادهایی را امضا کردن اما با او حد نباشه که ضرر بیشتر متوجه ما افغان افغان ها باشه ببینید که در دریای یامو قرارداد امضا میشه 83 میلیارد دلار بر ما افغان ها که منابع از ما 3 میلیارد دلار میرسه واقعیت یک بحران هستن شاروالی کارهایشان واقعیت قابل فخر از بر رو سرک هایی که میسازن اما چیزهای نمایشی نباید شود که بعض مثلا چیزهایی که زیبایی شار بیشتر کرده او چیزها باز ما پسان به او چیزها نیاز داریم حالا ما بیشتر در مشکل هستیم در فقر هستیم در بیکاری هستیم جوانای ما سفر مکنان مثلا به ایران و پاکستان در آب بسیار مشکلات اینا دوشار میشن زیادترشان امه. مثلا در آبها غرق میشن ما اگر میخواهیم ملت ما را مردم ما را از این وضعیت از این بحران بیرون بکنیم کار به اهل کار سپرده شوه انسانای اهل متخصص درسه کار به انسانای متحد در کار بیا او بل اخره منابعی که ما داریم ازی استفاده وکونیم و ازادی با... و استقلالیت و واقعی خود ادا کار شون مسله ی تحلیل دا موجود چي په افغانستان کې د اسلامي امارات لراتک سرګرس د غسون ز ډیره سوې ولله په خو موجوده په جمهوریت کوم ته ډیره زوانانو ته د کار زمينه مسائل ده او دوی ارکیدل جهواد پرېږي درست میگین شما قبلا هم مشکلات بود اما جهان با افغانستان تحمل داشت افغانستان به رسمیت شناخته میشد کار تا یک حد بود که مردم تا حد مشکلات اقتصادیشان حل میشد بیشتر شما اشاره کردین بسیاری سری کسایی که امو پولشان داده نمیشه که سالها در این مملکت خدمت کردن امروز از اقارب ما از دوستهای ما کسایی هستند که امو 8000 80 10000 که تقاعد برشان میرسی تمام مصارف خانه میشد اما امروز متاسفانه که اونا دستشان به دیگرها دراز هستند اونا در مشکل هستند اونا در فقر این وضعیت باید امارت اسلامی هر قسم بشه مدیریت بکنه دو سال شد مردم توقعی بیشتر از امارت داره ما خود توقع از حکومت قبلی نداشتیم اونا در حقیقت فساد اداری که به سطح جهان ما در مرحله اول رسیده بودیم از نظر حکومت داری اختلافات فساد فحشا دزدی به حد بود که واقعیت مردم در کوچه و بازار آزاد نمیتونستان برن اما امروز الحمدلله این مسائل تا حد حل شده موضوعات مهم که از مشکل اقتصادی مردم است درست است که امروز جنگ نیست در افغانستان مردم در امیت زندگی میکنند اما اقتصادم اصل هست در زندگی یک انسان اگر ما اقتصاد نداشته باشیم ما چطور تحصیلات خود ادامه بتیم چطور مثلا ما به فرزند خود برسیم چطور مثلا به صحت خود برسیم چطور به سفر و دیگر نیازمندی های زندگی خود برسیم این همه نیاز است دیگه دولت مم. به این ارث توجه بکنه رسالت هم داره مسئولیت شام است جوابگو نزد خدا و نزد مردم هم هستند من بلاخره او سنی دا چې وکولای سوده لاند محل د پاره 80 زې خلکو او د دې ترڅنګ هداقل د دې د پاره مو مخنیوي کړی ووسي چې نور کډرونه چې په افغانستان کې لا هم شتون لري دوی هواد پرې نه ګدي او د تآر نه سي چې د خپل کورنۍ د پاره یو حلونه نفقه پیدا کړي هواد پرې ګدي د دې د پاره یو لاند محل اقتصادي پلان جوړ کړو او د دوی 100 زې د لاند محل د پاره ترڅو چې وګټه محل توګه باندې د 80 زې خلکې لاند محل توګه باندې د 12 ستونځه هर्कلېس یو د غشتا کډرونو افغانستان پرې نګړي بلکل دک شک نشته چې زما اکثرا ځوانان خصوصا غځوانان چې په بهر کې تحصیلات کړي دي پانتونی پا ویل دي یعنی زحمت یې سره د دې وطن د ملت په پا پیسو پا تله لیلته په برسونو باندې فعلن د ناخوالي وسونزو بیکاری او بیروزګاری سره مخامخ دي یعنی هر هغه وګړی مثلا بعضي ورونه چې په زراعت کې تخصص لري امارات اسلامي مشرتابو باید په هڅه کې نه باید هغه جلبو جذب کې په زراعت کې بعضي ورونه د زما مثلا په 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 اق حات کې د باد اقتصادي وزارت عجلب جذب کې همداسي بازي ورنظم دي چې په هندستان کې تاسو به تر ملدو چې څو نه مخ کې راغله افغانستان ته غوی د پوزې تعلیم لیدلې هغه به تو وزارت دفاع وزارت داخله کې همداسي پنور اورګانور کې د امنیتی دوی وګمارل شي ترڅو یعنی دغه کوم مقدس جهاد چې مار اسلامي او مجاهدینو دا کړي شل کاله مبارزه کړي دا د له رضا ده پاره کړي نه دې پاره چې دوی څوکي سی نو دی ځای و نسی او دا په یو شکل د دسي وسيږي چې يعني صرف هغه کسان چې هغه جهادي کړي او هغه يعني په ديشل کالجان کې خکیلول د کسان حق لري نور نه لري د ځوانان ته احترام قایل شي د ځوانان ته په هر برخه کې چې دوی تحصیلات کړي د دوی ته وظیفه ورس پارل شي یعنی هر چې بیا هم کړي دوی دو د اعتماد او اعتبار ورنه دي د به د سیړنې لاندې ونیول شي ترنو استخبارات مکمل د امارات اسلامي لاس کې ده خدای مکر کوي سرغړونه کوي هر ځوان خوسه په دې مطمئنه يم زه په دې پوېګما چې شل کلمه ته داسې ازهان ذهنونه راکړشي وو چې تاسو باور وکئ چې یعنی متنافرترین کس د امارت اسلاميه ول زو ما ول چې شل کلمه سره د رقم تبلیغ شوی په مختلفو نمونه پيوشي په بل شي باندې یعنی وڅيغه عملی کې مونږه قتل چې امارت اسلامي څومره په وطن مين خلک دی څومره وطن ته کار کوي څومره دی تلوال دی چې چې د وطن ته خدمت وکي یعنی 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 باور وکئ چې کومه تبلیغ ما یا کړه یا مثلا چې ماده لدله او ما څومره نفرت او زه سحق په خپل پکو باندې په خیمانه ما خن نه یوازې دا چې هغه مجاهدین رونه چې مثلا په وزارتونو کې دي په په ریاستونو کې دي په مختلفو ارګانونو کې دي چې په سینې په خپل وظیفه باندې په غو باندې واجد دی وانه چې دوی دوی به پر اخ سینې ولري زمنګ نوروز وانان ته چې هغه تحصیلات کړی دي هغه ته ځای ورکی ته څو ټول افغانان په یو عبد سر خان باندې کینی او او د وطن ته خدمت کوي ان شاء الله الرحمن موږ به وړاند نه ووځو حل لارې په موخه د دې تر څنګ لا هم د ډېرو اقداماتو د پاره هم په سیاسي برخه کې هم په اقتصادي برخه کې اسلامي امارت هغه څه چې کړي بر وضعیت فعلی افغانستان امی است که ما از تماما منابع دیگی اگر ما امروز بگویم که واقعا امکانات چه تا ما قرارداد بکنیم آب و زمین که در اختیار ما است اگر ای به کار انداخته شود ما از منابع خود استفاده بکنیم انشاءالله زراعت به کمال برسه ما به خودکفایی برسیم و بالاخره ما سر دیگه منابع کار کنیم سر تعلیم تحصیل و دیگه عرصه های مختلف دیگه کار شد و انشالله که مشکلات افغانستان حل بشه دیر زیاد مننه کوم در اقتصادی چارو که بسیر ترکه و در سیاسی چارو که سفی الله عرب زده لطا سودوار و درانو ملمانو مننه چې نچیخ پراوانا که ملتیه را سراکده کور